اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ز دا چمکنی ٹی وی شکریہ دا کوم او دای پترو یو میسج ور کوم از دی چمکنی عوامو تا څنګه چې تاسو ته پته ده دا احساس پروگرام بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام او چې کم زمونږ دا نوې رجسٹریشن مونږ کړو دا غي هغه پیسې را روان دي او خلکو ته ملاویږي خو زه دا خلک په دې خبره پویوما ځکه چې د رش د وجه نه تاسو وګورئ پرون دا پیسې شروع شوي دي او ټول خلک روان دي هلته یو مکمل رش جوړ دی دا پیسې چې دا په دریو سټیپو باندې تقسیمیږي فرسٹ سټیپ هغه دی چې کوم خلکو د بے نظیر انکم سپورٹ پیسې اغیشتې هغه پیسې به هغوی په فرسٹ سټیپ کې هغوی ته هغه خلکو ته ملاویږي هغه فیمیل ته په دې کې دویم سټیپ هغه خلک دي چې کوم خلکو په ایس ایم ایس باندې رجسٹریشن شوی دی او هغوی ته هغه میسج راغلی چې تاسو دا دې دپاره اهل یئ هغه خلکو ته به هغه پیسې په دویم کې ملاویږي په دریم سټیپ کې هغه خلک دي چې کومو خلکو مونږه د ویلیج کونسل په سطح باندې په هغه سیکټری افیس کې ناست وو چې په هغې کې سیکټری وو په هغې کې به مونږ سره یو استاز وو او داسې دا ملګري به ناست وو نو هغه چې کوم رجسٹریشن مونږ په هغې کې کړی دی هغوی ته به په دریم سټیپ کې هغه پیسې ملاویږي نو د دې رش د بچ کېدو نه تاسو مهرباني وکړئ زه خپلو د کلي چې کوم زمونږ رونه خویندې دي هغې ته دا درخواست کوم چې مهرباني وکړئ تاسو ته به میسج راځي چیرته تاسو په دې تاریخ باندې په دې ډیټ باندې هلته لاړ شئ او خپل پیسې کلیکټ کړئ نو دې سره سره بله خبره دا کوم چې کمې پیسې تاسو ته ملاویږي 12000 روپۍ تاسو مهرباني وکړئ چې څوک تاسو له کمې پیسې درکوي چې یو روپۍ هم کمه درکوي هغه به تاسو ناخلئ او هلته به شکایت رجسٹر کوئ چې یاره مونږ له پیسې کمې راکوي دا ستاسو حق دی دا تاسو نه څوک هم نشی ایستی او که فرض کا تاسو ته څوک داسې دغه کوي چې یاره مونږ له پیسې راکوي مونږ به دې کې دا 1500 یا 200 دا کټ کوو بالکل به دا شی نه کوئ دې کې نه د پارټي بیس ته دا د عمران خان او د پاکستان ګورمنټ یو ښه سټیپ دی چې هغه اوچت کړی دی دې کې دا نه دي چې یاره دا له پی ټی آی دی دا د این پی دی دا د جی یو آی دی نه دا د هغه مستحقینو دپاره دي چې کوم خلک د دې مستحق دي پارټي بیس باندې دې کیس هم نشته نو زه تاسو ته دا ریکویسټ کوم چې دا ستاسو حق دی دا به تاسو ته ملاویږي انشاءالله تاسو خپل بارې انتظار وکئ دې سره سره بله خبره دا کوم د چا دې کې اس کردار نشته دا د عوامو پیسه ده د غریب عوامو پیسه ده انشاءالله دا به تاسو ته د خپل سکولونو لکه چمکنی سکول شودار چې کوم مین د یونین کونسل دغه دی هلته به تاسو ته دا پیسې ملاویږي نو زه تاسو ته دا ریکویسټ کوم چې د خپلې بارۍ انتظار وکئ او انشاءالله دا پیسې به تاسو ته پوره پیسې ملاویږي ستاسو ډیره مهرباني شکریہ